دغه لیکچر زه انتخابوم، زه غواړم دو فولډر ته داخل شم. پس لیکچر مې انتخاب کړ، وروسته د هغه نه څه کار کوم؟ اپلیکیشن کلید نه استفاده کوم. ګورئ اپلیکیشن کلید ما کار کړ، ما ته چیرې راوستل؟ د فولډر مشخصات راغلل چې ته فولډر غواړې اوپن یې کړې، کټ یې کړې، کاپي یې کړې. یعنې اپلیکیشن کلید څه دنده ترسره کړه؟ لکه رایټ کلیک د ماوس غوندې. تاسو په کور کې کولی شئ بیا همدغه اپلیکیشن کلید نه استفاده وکړئ. ډېر ښه کاربورډ لري، د کلید کنټرولي څنګ سره دي. همیشه کوم فولډر غواړئ چې مشخصات لري رایټ کلیک مه کوه، فقط اپلیکیشن کلید باندې پریس وکړه. بېرته که دا پریس وکړو دلته راځو، مثلا زه راغواړم چې د سپیسي ته لاړ شم، د سپیسي باندې کلیک کوم، د څه شي نه استفاده کوم؟ د اپلیکیشن کلید نه. اپلیکیشن کلید د ګزینې راوازه کړي. بیا زه دا اوپن کوم، راځم مثلا ډرایو ډي ته، بیا ډرایو ډي انتخابوم ورته اپلیکیشن کلید باندې. بیا وروسته څه کار کوم؟ داسې اوپن. همدا رقم کولی شو چې نور فولډر هم واز کړو. نو د اپلیکیشن کلید دنده هم دغه ده چې په اپلیکیشن کلید په واسطه موږ کولی شو چې لکه د رایټ کلیک د ماوس غوندې استفاده ترې وکړو. دلته هم په تعریف کې لیکل شوي دي چې معمولا لکه د ماوس رایټ کلیک غوندې دنده لري. بل کلید د انزرټ دی. د انزرټ کلید که آن وي، تاسو په کیبورډ کې حتما د انزرټ کلید هم لیدلی دی. په دې ترتیب موږ د انزرټ کلید هم لرو. که تاسو وګورئ په دې ځای کې موږ انزرټ کلید دلته یو ګزینه لرو په نامه د انزرټ. دغه کلید چې تاسو وینئ دغه قسمت INS دا د انزرټ کلید دی. دا د انزرټ کلید دی. دو دنده څه شی ده؟ انزرټ کې آن وي. ډېری وخت به تاسو لیدلی په ورډ فایل کې تاسو یو شی لیکئ، کله چې انتخاب یې کوئ یو حرف انتخاب کوئ چې غواړئ چې ولیکئ یو بل شی ولیکئ، یو حرف د بل حرف ځای نیسي، داسې یو بل حرف خوري، د هغه په ځای بل حرف راځي. دا تاسو بیا پراکټس کړئ. دا اوس به کارم کو. انزرټ چې فایل وي یو ورډ انتخاب شوی وي، ته غواړئ چې نور متن ادامه یې ور ولیکئ. هر متن یا هر حرف چې لیکئ هغه بل حرف ورکوي، هغه بل حرف پاکوي، د هغه په ځای د بل حرف راځي، جاګزینې کېږي. ډېری وخت ډېر مشکلات جوړوي. نو دغه انزرټ که بیا آف وي دا مشکل بیا نشته دی. دا ګزینه په دو ترتیب باندې ده. او بله ګزینه موږ لرو د سکرول لاک. سکرول لاک څه کار کوي؟ که آن آف وي د دو په واسطه موږ به کولی شو پیج اپ او پیج ډاون وکړو. ډېری وخت مثلا پیج اپ او پیج ډاون کار نه کوي، ځکه ول چې سکرول لاک شوی دی. سکرول چې لاک شي نو ته سکرولینګ نشي کولی د پیج اپ او پیج ډاون په واسطه. سکرول به آن کړي، به وروسته هغه نه کولی شي چې پیج اپ او پیج ډاون استفاده کړي. بل سیسټم ریکوایرمنټ دی. د سیسټم دغه رقم آیکنز موږ لرو SYSRQ چې سیسټم ریکوایرمنټ کېږي. د په واسطه موږ کولی شو کوم پروګرامونه چې فعال دي په خپل کمپیوټر کې د په واسطه یې وګورو. یا د یو شارټکټ بل لرو. شارټکټ یې دی د سیسټم ریکوایرمنټ آلټ ټاب. تاسو چې د آلټ د ټاب سره پریس کړئ څه کار کېږي؟ کوم پروګرامونه چې فعال دي په کمپیوټر کې تاسو ته یې ښیي. پس دا موضوعات دي. بل فنکشن کلید موږ چې فنکشن کلید په واسطه موږ کولی شو په کمپیوټر کې کوم خاص وظایف ترسره کړو. مثلا تاسو د روشنایي د کمپیوټر یا برایټنس د غواړئ کم زیات کړئ یا ولیوم کم زیات کړئ، هدون تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. او دغه هم شارټکټونه دي چې موږ کولی شو په کمپیوټر کې استفاده وکړو. هدون ډېری موږ استفاده کړې ده. کنټرول سی کله چې کنټرول د سی سره پریس کړو یو فایل نه موږ څه کولی شو؟ کاپي اخیستی شو. کله چې فایل کاپي وخت غواړو بل ځای ته پیسټ کړو نو پیسټ په شارټکټ شی دی کنټرول وی. که تاسو کنټرول د وی سره پریس کړئ هغه فایل انتقالیږي. یعنې ضرورت درته نشته تاسو رایټ کلیک وکړئ کاپي انتخاب کړئ، وروسته بل فولډر کې هغه رایټ کلیک وکړئ پیسټ کړئ. کنټرول سی کاپي، کنټرول وی شارټکټ. کنټرول سی ایکس په څه کار کوي؟ کنټرول ایکس کټ کوي. یعنې ته یو فایل غواړې چې یوه ځای نه انتقال کړي هلته پاتې نه شي، بل ځای ته انتقال پیدا کړي. ښایي کنټرول ایکس. کنټرول ای مکمل فایل غواړي انتخاب کړي. مثلا په یو فولډر کې 50 تصویر دي، غواړي 50 واړه تصویر واخلي یو بل فولډر ته انتقال کړي. پس مکمل په ماوس باندې انتخابوه. ما څه کار وکړه؟ کنټرول د ای سره پریس کړه، مکمل فایل انتخابیږي. کنټرول وای څه کار کوي؟ کنټرول وای موږ لوستی وو. یو موږ کنټرول زی لرله، یو هم کنټرول وای، یو ریډو لرو، یو هم انډو. مثلا یو فایل تاسو ډیلیټ کړه، بیرته پښیمانه شته چې دا فایل باید راشي، ښایي کنټرول زی دا ریډو شو. بیرته غواړئ چې بیا ډیلیټ شي، مغه ډیلیټ صحیح وه، ښایي کنټرول وای، انډو ریډو په دو ترتیب باندې. کنټرول اسکیپ څه کار کوي؟ کنټرول د اسکیپ سره ونیسئ، سټارټ منیو وازیږي. یعنې تاسو ضرورت درته نشته چې تاسو ماوس ور واخلئ په سټارټ بټن باندې چې وکړئ کلیک وکړئ. تاسو کولی شئ کنټرول د اسکیپ سره ونیسئ. کنټرول د اسکیپ سره وګورئ چې راوشول سټارټ بټن باندې کلیک، یعنې سټارټ منیو راوازه شوله. نو شارټکټ د سټارټ منیو چیرې دی؟ کنټرول اسکیپ. تاسو ډېری وخت غواړئ کمپیوټر خاموش کړئ که نه، ماوس رااخلئ په سټارټ بټن باندې کلیک کړئ، بیا پاور اپشن ته ځئ. سټارټ منیو فقط په کنټرول اسکیپ پریس کړئ، راشي هغه انتخاب کړئ پاور. شارټکټ د کمپیوټر سلیپ کول شی دی. بل شارټکټ هم موږ لرو چې آلټ اف 4 بیا انټر. هغونه بل ښه وینډوز ایکس یو یو سلیپ کېږي. ګورئ وینډوز د ایکس سره ونیسو که نه دغسې منیو ته ځئ، بیا یو دا ځل چې یو پریس کړم یو د نایلان دی راځي سلیپ کېږي. یو یو دوه ځلې وینډوز د ایکس سره ونیسئ، بیا یو یو دوه ځلې خلاص سلیپ کېږي. یا که تاسو ونیسئ آلټ اف 4 نیسئ که نه آلټ اف 4 کوئ، بیا هغه څه کار کوي په هغو کې؟ بیا هغه خو چې انټروي هغه خو شټ ډاون په هغه ګزینه انتخاب وي.
خو گزینه خوشته خو که بهت گزینه کله انتخاب تخیر اصلا به انتروی نه حتما Alt F4 خو بهت کوش داون رکین استفاده وکړي گزینه انتخاب کی خو دونه راحت هم دغه دی که معمولا خو مو کمپیوټر مو سلیپ کوو سلیپ کړي کول تاسو په میاشت کې یو ځل شټ ډاون کې نور همیشه سلیپ وینډوز ایکس یو خلاص ډېر په اسانۍ باندې ښه ادامه ورکو بل شارټکټ موږ دلته لرو په نامه دی کنټرول اسکیپ باندې بلد شو تاسو کولی شئ سټارټ منیو باندې د هغه نه استفاده وکړئ د شارټکټ نه چې عبارت دی د کنټرول اسکیپ دغه شارټکټ هم باید زه وي سبا ته اولین موږ پراکټیس همدغه دی چې تاسو باید دغه تمرین کړئ په کور کې حتما بله ګزینه موږ لرو په نامه د شیفټ ډیلیټ چې وخت هم خبرې پرې وکړي شیفټ ډیلیټ څه کار کوي هغه کوم عنصر کوم فولډر چې ته انتخابوي هغه مستقیما پرمننټ یا دایمي ډیلیټوي ریسایکل بین ته نه ځي او ګزینه بل لرو د آلټ ټاب آلټ ټاب چې پریس کوو موږ څه کار کیږي آلټ ټاب چا کار کړی دی آلټ ټاب هم نه دی کار کړی آلټ ټاب آل ټاب چې کله موږ پریس کړو هغه پروګرامونه چې فعال دي موږ ته په کمپیوټر کې راښیي مثلا تاسو په کمپیوټر کې یو فولډر راوست کړی دی یو د ورډ فایل هم راوست کړی دی یو څو نور شیان هم راوست کړي دي ته غواړې چې ټول کوم پروګرامونه چې فعال دي ویې ګورې آل په ټاب سره پریس کړي بیا هر پروګرام ته چې ورځې ټاب وکړي کوم پروګرام انتخاب کړه دا اوس راځو کار وکړو د مکمل راځو بل کوم کومک کوو غواړي د کوم فولډر چې په ارتباط باندې کول شي یو انتخاب کړي او شفت موږ وخت وو چې د شفت په واسطه موږ کولی شو چې یو کلمه مثلا هغه کو حروف غټ حروف کوچني حروف ولیکو سپیس بار کول شو فاصله ایجاد کو وینډوز لوګو څه کار کولای شو وینډوز لوګو خالی پریس کو څه کار کیږي سٹارټ منیو راوځي وخت موږ کنټرول اسکیپ نه استفاده کوو کنټرول اسکیپ نه موږ بل شارټکټ هم لرو شارټکټ د دوه لپاره چې موږ وینډوز منیو راوځو څه کار کوو فقط وینډوز لوګو وینډوز کلید چې پریس کې خپل سٹارټ منیو راوځي بیا که وینډوز د ډي سره ونیسي څه کار کیږي هر چیرته چې وي تاسو ډیسکټاپ ته بیایي وینډوز ډي د اوس چې وینډوز ډي پریس کوم چیرته ځم ډیسکټاپ ته بیا وینډوز ډي پریس کوم چیرته چې مغه ځای ته بیایي کوم ځای کې چې وو کوم فولډر چې وو هغه فولډر ته بیرته بیایي او وروسته د وینډوز ډي نه بیا چې لرو وینډوز ای که وینډوز د ای سره پریس کو چیرته ځو د پی سي ته یا مای کمپیوټر ته وینډوز د ال سره پریس کو کمپیوټر لاک کیږي وینډوز ال لاک کیږي وینډوز آر چې کیږي د رن منیو وځيږي چې معمولا موږ رن کې تیر ورځ ریسنټ سرچ کوله ټیم فیصد ټیم پریفیچ مس کانفیګ سروي ډېر شان موږ ماته په رن کې کار وو نو وینډوز آر سره چې رن پروګرام واسي په اسانۍ باندې اوس به دا پریکټیکل کار کو را به شو د موضوعات به پریکټیکل کار کو را به شو زه به یو وین ورډ ولیکم په رن کې وین ورډ چې ولیکې د ورډ فایل راوځيږي دلته به ډېری شارټکټو شان نه استفاده وکړو موږ وخت وویل چې کلیدو باندې خبرې وکړي که زه راشم یو اسکرین کیبورډ هم دلته راواز کړم په ترتیب باندې کنټرول شیفټ بیا دغسې آیکان زه به ورته کار کوم په دو ځای کې مثلا دغلته دی د آیکانس ما غټ کړل د کنټرول به ونیسئ شیفټ سره غواړئ چې آیکان یې وړ کړي دغه آیکان نه به استفاده وکړي یو دا رقم دی آیکان دی یو داسې دو باندې سایز یې غټېږي په دو باندې سایز کوچنی کېږي اوس ګورئ دا که زه انتخاب کړم ورسره کنټرول شیفټ اوس دو آیکان نه استفاده کوم ګورئ سایز یې کوچنی شو بیا کنټرول شیفټ بیا دا خو دا چې دی په آنسکرین کیبورډ کې زه څه کار کوم کنټرول شیفټ مې تیار نیولی وي فقط دا آیکن نه استفاده کوم غټېږي دا چې څومره پریس کوم دا کوچنی کېږي کنټرول شیفټ مې تیار نیولی فقط د دو آیکن نه استفاده کوم اوس زه مثلا لیکم چې افغانستان ګورئ په دو کې څه کار کوم دغه افغانستان زه غواړم چې ټول په غټ حروف ولیکم نو څه کار کوم زه به کپس لاک ګزینه د کپس وینئ د کپس لاک به زه آن کړم کپس لاک چې آن شي زه چې اوس هر حرف لیکم هر حرف په چو باندې لیکل کېږي په غټ حرف د انګلیسي لیکل کېږي ځکه کپس چې دی آن دی که زه اوس د کپس لاک آف کړم نو تاسو وګورئ زه چې اوس هر حرف لیکم حرف چې دی کوچنی دی نو کپس لاک حروف غټو کوچني کول غټ حروف د انګلیسي کوچني او که زه شفت ورسره ونیسم شفت ولیکم جی بیا شفت ونیسم مثلا آی بیا شفت ونیسم ای کله چې تر څو شفت ورسره نیولی حروف چې کله پریس کوم حروف غټ لیکي خو که شفت ونیسم حروف پریس کوم نو په اوس صورت کې به حروف ماته په غټ حروف باندې نه لیکي دا موضوع د شفت وه بل په دو کیبورډ کې تاسو وینئ موضوع د چو لرو د انټر که موږ پریس کړو موږ د یوه خط نه بل خط ته بیایو اوس ګورئ دوهم خط ته راغلو په دوهم خط کې څه چې لیکم بیا انټر کوم بل خط ته راځم او که زه باکسپیس پریس کړم باکسپیس څه کار کوي بېرته وګورئ یو حرف شاته ځي پاکوي په باکسپیس باندې زه کولی شم یو حرف شاته پاک کړم یا دغه حرف انتخابوم ګزینه د چی انتخابوم ډیلیټ موږ څه کار کوي یو حرف یو متن پاکوي متن انتخاب کړه پاک کړه یا کولی شئ تاسو د دواړه حروف انتخاب کړه په باکسپیس باندې هم پاکېږي په ډیلیټ باندې هم پاکېږي کولی شئ باکسپیس